السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګلوی مشمول نو کسره چې په هری د مشمول نړۍ خبروند د حمد الله رضی سید روحید احمد لطیفی از ما همکار سید عمران آغا تاسو باندې چې پر کړی ګلوی مشمول نو کسره چې په هری په دې خبرو کې مشتاق تاسو پر برخ لرو نو اوله برخه د ملي سر د ملي سر برخه ګورو بل ځای مزید مشتاق تاسو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د افغانستان ملي سرود د وطن افغانستان دی د عزت د هر افغان دی کور د سولې کور د تورې هر بچی یې کارمان دی د وطن د ټولو کو دی د بلوسو د ازبکو د پښتون او هزارو د ترکمن او د تاجیکو ور سره کو جرد پان ملیم نورستانیا را حیوی کزل بشت هم حیما کم پشاہی دا ہیواد بطل زلیج لیکل مر پشنا اسمان پسینا کے دا اسیاب لیکز روی جاویدان نم دا حق مودی رحمان الله اكبر وایو الله اكبر وایو الله اكبر خرمش مان به هم شغل است په دې لیم چې د ملي سرود برخه د خوشي او ورځې د لوي او سم د ترانو برخه ترانو برخه ګورو بل ځای مزید مشر پاتې نیم د مرګي سیم د کونکو د غوړم ستته ان ماته نه و زش شش کولی ارپنه جی خواجه اوازونه جی سیده واندرسونه جی شکولی انجرونه جی خوش می طول مخونه سول ده ان مخ مزمونونه سول رانی کلمه لورو پرمینه جمله لرو گوچی می لگا سولی دلیک سر اشنا سولی خلاص آلی با سوله شبا می گویا سوله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زتا کواد محمد اکرم لور ده نسته اکادمی د سلام ملک ټول کیسه کوم کیم زه غواړم چې تاسو ته تر نه ورانی کړم د افغانستان په اړه افغانستان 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 د تن په وینه د ساتم اې قدر دان وطن د تن په وینه د ساتم اې قدر دان وطن زمونږ کور زمونږ ژوند افغانستان وطن زمونږ کور زمونږ ژوند افغانستان وطن افغانستان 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 د تن په وینه د سولې غږ به دې اوچت کړم په نړۍ باندې زه د سولې غږ به دې اوچت کړم په نړۍ باندې زه د سولې غږ به دې اوچت کړم په نړۍ باندې زه د سولې غږ به دې اوچت کړم په نړۍ باندې زه درته حیران بکړم زه دا ټول جهان وطن درته حیران بکړم زه دا ټول جهان وطن سپاکه خاوره به پک لکه باندې تل ساتمه سپاکه خاوره به پک لکه
قدردان وطننا دتن پوینا دی ساتم اے قدردان وطننا دتن پوینا دی ساتم اے قدردان وطننا زمونگا کور زمونگا جوان افغانستان وطننا زمونگا کور زمونگا جوان افغانستان وطننا افغانستان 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 افغانستان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه هيا زغورم تاستا اربیناتم أربنات مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ديفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ديفا. للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى نفا. حن قلبي له فض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي. الصلاة عليه والسلام عليه كان في هديه منهجا وسطا كان تسعده بسمة البسطا. سيد في الكرم قمة في العطاء. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ديفا. مشمع شغلات تمام بدي لي متر نبر خمد خوشي وارد زلمي وسام مرزود مركو برخته هذا شيء شاگردان سمر لايك تي وسازان سمر زي اور سرخلي دي نو د مركو برخه ګورو بل زي مزي مستر پاتس. مشمع شغلات تمام څنګه تمي ورو ناس د څه په نوم شنه مې څه دي کوم زبونه خوشي جاو په کم مکتب کې ګران نوم دي محمد علي. محمد علي ورو په کم مکتب کې موټر شیرین شاید چې زه دلدا ځا پر سوالې هم د ټول د مور د برکت دی. ډیر ښه ډیر ساس خړې رمنن ساس خړې. خرم شوم شغلاسته تم څنګه مې بلور ناس سم هم خرم مې سړي او کوم ځوین زیات خوشي چې اگر نور نوم دی حماس. حماس ور د برتوي چې په کوم مکتب کې زه په بنشت خصوصي لسی کې بنشت خصوصي لسی کې په څوم شم کې ومالف سمكه مزمن زيت خوشي جدا باش ندرس خوكم مع جغرافيا. جغرافيا في ديش جغرافيا كيف باش ندرس خوكم رجب ولا سي بالي بو. شنو د بين النهرين سم تشير برتر غاد د جليه و د فرات مشهور سندون په منسكي برتر ديش او د بدايانو غټ مجسمه چې په افغانستان کې د هغه په څلومې دی هغه د سوال په نامه ده چې 55 متره لوړوالی لري. ديش او د مصر په لن معلومات مصر چې دی په افریقا کې پروت دی
او مصر چې دی ډیر شایسته تاریخ لري چې د لومړي ځل لپاره د انځوریز لیکم مصر رامنځته کړی دی چې هغه به د په عبدالسو ټوکرانو او د پاپایروس په کاغذونو باندې لیکي. ډیر ښه دا چې دومره لایق یې په کور کې د کور له خوا څخه څوک درس درسره زده کوي څوک یې در زده کوي؟ هغه زما ورونه او زما پلار. ډیر ښه نو په مکتب کې فعالیت څنګه دی؟ الحمدلله شکر ډیر ښه دی. استاذان پر وخت درسره ځي سیمته؟ و کوم مشکل خو نه ورسره لري؟ یا ډیر ښه. اوس موږ غواړو ماشومانو ته پیغام فرستو چې موږ باید څنګه خپل چاپیریال پاک وساتو. چاپیریال پاک ساتل لپاره باید په لار چې کوم خزلې ومني که هغه تاسو جوړ کړي یا بل چا کړي باید د لارې څخه ایسته کړو. ډیر ښه. ستاسو ډیر مننه. مننه. ګران ماشومانو شلغه سره تلا مڅنګ مې بل ورور ناست سپام کړو شمې سره یو کوم مزبونې زیات خوشې جوړ نور نوم دی حسین. حسین احمد د لابراتوري چې په څوم سیم کې په شپږ مېلب کې چې کوم مزمن زیات خوشې چې تا علاقه ورسره لري هغه د پښتو. پښتو پښتو مزمن کې پوښتنې در څخه کومه راجواب ولای شي؟ بلې هو. شنو اول سوال دی مطالعه څه ګټې له مطالعه ګټې کومې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول به د مطالعه تعریف کوم. مطالعه دا ذکرنه ده دا څه عمل دی که چیرې موږ ترسره کړو د انسان د سترګو مغزو او د دماغ څخه هغه د ناپوهۍ پردې لرې کوي انسان مختلفو او ارزښتناکو موضوعګانو څخه خبروي. مطالعه ګټې دا دی مطالعه انسان اول خپل ځان او خپله الله جل جلاله پیژني او د اسلام د الله تعالی سره خپل اړیکې ټینګوي او د اسلام مبارک دین باندې هم ده غوښتنه کړې ده چې علم او علم زده کړي او نور مسلمانان تر وشوي او د علم او د مطالعې په واسطه تاسو وکولی شئ د خپل ژوند او مهمه لاره غوره کړئ په هغه باندې عمل وکړئ د علم په واسطه موږ کولی شو د خپل د ژوند موضوعګانو څخه خبر شو. ډیر ښه. او دوهم سوال دی وزیر محمد اکبر خان څوک؟ بسم الله الرحمن الرحیم. موږ ګرده پوهیږو چې په افغانستان کې ډیر زیات اتلان غازیان او نومیالان تیر سوي دي د هغو څخه هم یو وزیر محمد اکبر خان دی چې د پلار نوم یې امیر دوست محمد د زوی دی او د په 1223 هجري قمري کال کې زیږیدلی دی. دی د افغان او په انګلیسي جګړه کې ډیر زیات د افغانانو د اتلانو سره یو ځای اوسي او د افغانانو د جګړې لامل د افغانانو د بریا لامل سو هغه جګړه. دی ډیر زیات شو اخلاق خوبون د دد شو اخلاق داسې وکړل چې د یو جنگ تکلی د سرتیری کړی چې په سود بخپل هغه پټي بد بخپل د سرتیر لو باندې لګولې او د باندې په ظالمانه ډیر ځات یې او ډیر مخالف وو او په 1213 په تکل چې د دې ښکار او د خبره وکړه کله چې زه وفات سم ما په مزار شریف کې شخ کړی نو دا خبره د وفات لامل څه کېږي وفات په مزار شریف کې روح شات سو. ډیر ښه. او درېم سوال دی اریان څوک او چیرې اوسېدل؟ اریایان د په افغانستان کې په زرګونو کلونو مخکې اریایان په اوسنی افغانستان په شمال کې اوسېدل په اوسنی افغانستان په شمال کې اوسېدل چې د دې لومړنی بچا یې ما نومېده چې د دې په ژبه خبرې کول چې اړیک نومېده د پښتو ژبې اصلي مور مورنی مور بلل کېږي کله چې دی په دې یو مالداري ژوند درلودي د یو کوچتو ژوند درلودي کله چې به زرګونو کلونو تیر سره پښته دي کورنۍ سه یې ما بچا لري هغه ډیر زیات نوښکر او شارو هغه د پریکړه وکړه چې بل شهر ژوند پیل کړی خو زرګونو کلونو مخکې دی او شهر ژوند پیل کړ چې اول شهر وو بغدی شهر دی د بغدی شهر څخه ډیر ډیر ګټه واسته او یما بچا هم ډیر زات شارو د زمکه د بیارول لپاره د ویلي جوړ کړی د خلکو د ستونزو د حل کېدو لپاره ادارې جوړ کړی او ډیر او کله چې په بغدی شهر کې نه پوسټیر سو نو داس پریکړه وکړه د ریبیدز دغه ایران ته او د ختیځ دغه هین تولار سي خپل وړي شان یو سي او وړي خپل واده ورکړه. ډیر ښه. د چې په درسو کې په دومره لایق کې څوک کوشش در سره کوي په کور کې درسو په کور کې زما مور کوشش ما سره کوي چې تر دا ځای پر زر رسولم حتی تر خطه هم زما سره کوشش کړی دی. ډیر ښه. شنو په مکتب کې او سازان پر وخت درته راځي؟ بلې هو شریر سازان دی شفالیتونه در سره کوي او مزید داسې لیکم. ډیر ښه. اوس موږ غواړو چې ماشومان ته پیغام پریږدو چې موږ باید څنګه خپل درس وایو او فداس کوشش وکړو.
نو موږ باید داسې درس وای تر څو موږ د وطن آینده جوړ سو. موږ وطن ډیر زیات په علمي کې ډوب دی، ځکه موږ باید داسې علم غوره کړو چې هغه یو ګټه ولري. موږ باید تعلیم وکړو، د تعلیم په وسیله موږ ډاکتران شان جوړ کړو. ولې زموږ خلک پاکستان ته ځي چې ډاکتران جوړ کړو؟ موږ باید د خپلو ځان ته داسې غوره کړو چې خپل ځان ته ډاکتران جوړ کړو، خپل ځان ته انجینران جوړ کړو او خپل وطن ته پرمختګ ورکړو. ډیر ښه، غواړم په دې کې سر څخه جوړ شم. غواړم په آینده کې خو نو هسې ډیر شان دی، خو بیا چې هم ډیر وایم هغه مې کرکټ خوښېږي ډیر. کرکټ غواړم کرکټر شم. ډیر ښه، ساس ښه، ډیر مننه. مشبم شو غلا سره تمام څنګه مې بل رو ناس اوس مون خو شو مته دی او کوم زب بنځه خوشی مش پر دې ذکران روز نوم دی. مدثر احمد. مدثر احمد په څوم سیم کې په او مې الف سیم کې او مې الف سیم کې مې الف سیم کې کوم زب بنځه خوشی مش پر دې ذکرو د فزیک مضمون. فزیک مضمون دی ښه. فزیک مضمون کې پر سند سره کوم راځي به ولا سي bale سره پر سند کا سم ستاس خوشی سخت. شنو فزیک په اول سوال د اندازه کولو واحدونو پر څو ډول دي؟ د اندازه کولو واحدونو چې پر درې ډول دي، اول د اوږدوالي واحد او دوام د کتلې واحد او دریم د وخت واحد. ډیر ښه. او د فشار غذایي کوم دي؟ د فشار غذایي چې پر څو ډول دي، مثلا کچیر مور پر یو جسم باندې قوه وارد کو، قوه خټول پېژنې. کچیر پر یو مثلا د میز پر جې قوه مور وارد کو او کد جې ځای تغیر وکي، د منل چې مور فشار سګه تخسل دا. کچیر مور پر یو بل جسم باندې قوه وارد کو او غذایي نه کی تغیر جې فشار نه وای. د کوس مثلا یو دیوال اندرنګ یو درون شي چې مور مونس کال چې پر هغه باندې ډیر زور کار کو. ډیر ښه. او د پاسکال قانون څه شی دی؟ د پاسکال قانون چې دی، پاسکال چې یو ډیر لوی عالم و، نو د یو قانون جوړ کړي چې په یو پیشه کې د یو قانون جوړ کړي. هغه دا دی چې په اوبو پر لري په اوبو کې چې دوه ډوله دي، لمبه وهونکي جسمونه او غیر لمبه وهونکي جسمونه. که چیرې موږ یو جسم په اوبو کې واچوو او هغه د اوبو فشار پر ډیر سي او دی د اوبو سر ته وخېژي، یعنې د اوبو فشار ډیر زور پر وکړي، نو جې ته لمبه وهونکي جسم وایي. او که چیرې پر یو بل جسم باندې بل جسم اوبو ته واچو او د جسم زور پر قوه پر ډیر وي او دی د اوبو لانج ته ځان ورسوي د جذبې د قوه په واسطه، نو جې ته به غیر لمبوونکي جسم وایي چې دا د قانون چې جوړ کړي. او همدارنګه کچیرې موږ یو پجی کې چې دوه ډوله جسمونه راځي، غیر لمبوونکي او غیر لمبوونکي. په لمبوونکي جسمونو کې چې راځي هغه لکه مثلا یو پاپوړي چمپل چې د خپل په دای پاسته د پاسکال قانون جوړ کړي. او همدارنګه د جسم سره نور بیلابیل شیان هم شته، لکه اوس مثلا پلاستیک دی، همدارنګه یو تخته د کښتۍ ده او داسې ډبار ده او داسې نور د بیلابیل د ژوند ټول سامان دي. که چیرې په اوبو کې واچو یو بخشت سی او بلور سی چې په دې کې بیا دوه ډول چې د لمبوونکي پر سر راځي چې دی لمبو علي سي او غیر لمبوونکي هغه بیا د اوبو بخشت سي چې د اوبو زور راوړلای سي. ډیر ښه. دا چې په فزیک دومره لایق دومره دې زده کړی دي، څوک په کور کوشش درسره کوي؟ په کور خو په خو وختو کې زما نیکه کوشش سره کوي، اوس چې زما مشر ورور ډیر کوشش سره کوي او د هغه پاستا د حال تر رسیدلی يم. ډیر ښه. شنو زموږ وګړو لوی بشمن ته دا پیغام چې موږ باید څنګه درس وکړو، څنګه سفر هم لای پوسو؟ کچیر موږ غواړو چې درس زده کوو، موږ باید لومړی سر کې دا وکړو چې باید چې استاد کم درس وایي یا تشریح کوي، موږ باید پوره استاد ته متوجه یو. او کچیر موږ هم په یو نقطه باندې سر نه خلاصوي، باید استاد په غاړه پوښتنه وکړو چې څو موږ په هغه شي باندې سر خلاصوي. اوس مثلا د لمبوونکي جسمونه دي، په جی کې ډول ډول جسمونه شته. اوس مثلا یو درنه تخته دا چې اوبو ته شاکه دا جدي لمبو په اوبو کې ډوبیر، مگر کښتۍ د جی تخت د جی تختې سره بیا کښتۍ جوړه کړي، هغه بیا د اوبو سر تازه په داړه. بعد موږ د استاد پوښتنه وکړو، همدارنګه د جن نورو د دا رقم نورو شیانو په اړه د استاد پوښتنه وکړو چې په هغه زموږ سر نه خلاصېږي. او په جی کې یو بل مرحله دا ده، که چیرې موږ غواړو چې په درسونو سم سر خلاص کړو، باید مکمل وخت ورته وټاکو. اوس مثلا په کور کې چې دي، زیاتره وخت زه د مخصوصا د خوا خطونه لیکم او تکس موقعات برابرم، او د سهار د خوا چې څوک درس وایي د چا دماغ ښه کار کوي او خوب یې پوره وي، هغه وخت بیا د چا ښه درس زده کړي. دا کوم مهم وخت باید څوک ورته وټاکي، ټاکلي وخت چې پر هغه باندې دی خپل درس وایي او ښه تکړه شخص جوړ شي. ډېر ښه، ساس ښه، ډېر تشکر.
ماشمن په دې لیم چې د مرکو برخه د خوشو اکټ د دلوي اوس هم د مقالو برخه مار تم کړه ده ګوره بل ځای مزید مر سره پات سي. ماشمن شغله څنګه تمه او څنګه ماشوم لا د سب خپل نوم شته چې سفانه مقاله او ګران رو نوم دي کامل احمد د سفارت مقاله راوړل افغانستان پر معلومات مهرباني افغانستان پر معلومات افغانستان ورنه هوا چلو دې شولاتو چلو سات چلو شته ول سوالي رسمي شپې پښتو دري د پنځه کومه ژوند پکې هزاره تاجک ازبک بلوچ او پښتون ډېر څه د مقاله چارچ زده کړو تمام مننه. خرمش من شغل استم په دې لیم چې دبل رول مکالم د خوشي وای چې د لوی سم ته مو بل ورو لار دې څنګه خو نو مستو چې سفاره مکالر ګراند رول نو دي رحمت الله ورو سفاره مکالر ور دې از مو مسوم سلر رانو سلو خبر مهرباني او اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مو مسسم سلر انا سلو خبر دي اول حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه دا شخص مرګتیا وکړی چې شه وکړي او هر کړی دوه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه مرګ فیاد ولري خود مر خل مکو درې حضرت عثمان رضی الله عنه د اخرت اول منظر قبر دی کوره کانیا بشو نور مرحله حسن دي سلر حضرت علی رضی الله عنه تر شوه تر سو د قسم خورو راته پیښ نش ګران ورو د مقلا شار تم تکړو دا موږ سره ډیر څه موږ کولای مشمن ته پیغام فرېږد دا پیغام دی چې درسونه وایي باید په ټلیفون او داس شانو نور اختنه ستل خپل درسونه او خپل نور شان ته ادامه ورکړي ډیر څه شمن به هم شغلاست هم په دې لیم چې دبل رول مقاله موږ خوشو ورته د لوی څنګه تمه بل رول لار د سب خپل مستو چې سفاره مقاله راوړې ګران رول نوم دې حارث ګران رول سفاره مقاله راوړې علم پړ مهرباني اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د علم پړ مقاله علم پوهیته ویل کیږي علم انسان د تاریکیو څخه ژغوري او انسان د روشنایی لارې ته هڅوي د علم په واسطه انسان د ښه او بدو توپیر کولای شي د علم په واسطه انسان مختلفو کامیابیو ته رسیدای شي له همدې امله الله جل جلاله فرمایي چې د علم زده کړه پر هر نارینه او ښځینه فرض ده نو باید د علم زده کړې سره خپل دنیا او آخرت روښانه کړو د ساده مقاله چرچم تکړه استاد د زمرو ګرالي مشمن ته د علم په اړه پیغام پریږده موږ باید خپل درسونه وایو خطونه ولیکو او خپل دینی درسونه زده کړو د شساس مننه مننه ماشمن شغلاست په دې لیم چې د بلور مقاله د خوشي وګړو د دې څنګه مې خور ولر د سب د دې سب خپل مرستو چې د سب اړې مقاله ورې ګرانی خور نوم دې زوها ګرانی خور سب اړې مقاله ورې ده استاد مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم دوستاس پاره مقاله استاد د لجی جار د لور څخه مشته او توفه د موږ به دوستاز احترام وکړو استاد موږ د جهالت د تاریکې خراباسي او د علم نه ناته برابر وي استاد موږ د درهم مور پر کم ده استاد موږ هر وخت شغواړي استاد موږ بد نه غواړي موږ به دوستاز خبر او مومنو استاد موږ همیشه شغواړي استاد موږ بد بیخنه او خوشحال شي هغه موږ مو ده په موږ ډیر مهربانه ده موږ به دوستاز خبر او مومنو استاد موږ د مور پر کم ده کدي غنه فرمانیو کو الله جي جي هم راس خنا راز کیږي استاد بعد موږ د چکل موږ غټسو بیا امغه استاد بعد موږ په کار راسي که موږ د استاد خبره وسلا و منو چکل غټسو موږ به ډیر غټ عالمان جوړي هدا هم غي استاد دلاسه ډیر شدم کله چر سمت کړو مورور حماس او ما
ډېر زموږ کورنۍ ماشومانو ته پیغام پرېږده. موږ باید خپل چاپېریال همیشه پاک وساتو او خیرنې نه کړو. ډېر ستاسو مننه. خیر. شوانو شغله سره توامه د محترم مدیر صاحب په نمایندګۍ محترم سلماني صاحب نه سلماني صاحب سره به د مکتب ور اړوند څو پوښتنې کوو. سلماني صاحب په خیر اسدي د ژوندون راډیو تلویزیون د ماشومانو لري خبرو. السلام علیکم. خدای مراوله. زه عبدالسمی هجران د بن نصرت خصوصي لیسې سرمعلم ستاسو په خدمت کې یم. مننه سوالیم سه که په لومړي سر کې ته وایس د شاګردانو شمیر مو څو تنه دی؟ شاګردان شمیر تقریبا سته یو څه، خو انشاءالله موږ پر کمیت باندې مو کار کړی دی. موږ یوازې هدف مو اوس موږ د کیفیت دی. هغه کمیت چې موږ غوښتنو هغه انشاءالله ورسوي دي. موږ یوازې هدف اوس پر کمیت کیفیت باندې دي. موږ یوازې اوس خاص پر کیفیت باندې کار کوو. سلمانی صاحب دوام که دوستازان شمیر مرتو و استو استازان داری؟ استازان موجه ده وردکتون و ده ابتدایه و ده لیسه و ده ورو پوری تقریبا شپارس کسان لرو استازان جی او اداری کرمندان هم جی چاقه مدیر صاحب جی او زخبل سرمالی میم هم بل مالی مدیر لرو بل اداری هم کار لرو چلور کسی پی اداری که کار کن شپارستان تدرسی شون که لرو. او سرمانی صاحب د سیمپو تعداد مراتب وایي څو سیمپونه لري په مکتب؟ سیمپونه مو تدریسي سیمپونه مو شپاړس سیمپ دي. او څو دورې لري؟ دورې یوه دوره لرو. موږ مکتب مسار په طرف کې شروع کیږي، د اتو بجو څو شروع کیږي تر دولس بجو پورې. او سرمانی صاحب که د والدین د همغږغې په اړه راته ووایاست، کوم شاګرد چې نه وي راغلی یا هم کوم شاګرد چې فیس نه وي تحویل کړی، د هغو د والدینو سره تماس نیسي؟ د والدینو سره همغږغې لرو. روزانه موږ یو چپټر لرو چې هغه پر سیمپو باندې اول ساعت چې راسو هغه کتاب موږ سیمپو ته استو، بیا تقریبا تر لس بجې موږ ته هغه کتاب آماده کیږي. هغه مسؤلیت ما خپله پر غاړه اخیستی دي. هغه شاګرد چې نه وي راغلی یا غیر منظم وي، مثال کورنۍ کار نه یې راوړي، موږ خپله تماس ورسره نیسو، هغه مشکل په جریان کې کوو. سلماني صاحب، اخري پوښتنه، د کومې ستونزې لري په مکتب کې چې هغه معرف تر اوسه نه یې حل کړي؟ انشاءالله خاص ستونزه نه څه، چې هر مشکل موږ لرو ښه چې معرف زموږ ستونزې اورېدلې دي، هغه پر وخت انشاءالله هغه مشکل حل شوي دي. داسې خاص ستونزه نشته. مننه سلماني صاحب چې خپل وخت موږ ته راکړ. مننه. کور ودان، خدای مو راوله، هر وخت خوشحاله لري. مننه. شوانو شغل سره تمامه په دې کلیم کې د مقالو برخه د خوشي ورک زدلې یو سم د لوب برخه د لوب برخه ګورو بل ځای مزي مشترک پات سي. خوږه مشهور شغل سره تمامه د لوب برخه د ځل مو د خوراک لوب چې موږ کړی د اصل لوب په دې غا په فکر ته چولې او دلته مون په فکر ته چولې کار چې جرو خو لا غټون کې دي. نو زه در درو پر حساب کوم تاسو لوب شروع کیه او دوه درې
درس بس لو مو غلای بشمان تاس لو وقت لا پجه لو بک دای گټون کی سو نو سانو زه تیرې کبر نو مو شنو سانو فرحان فرحان لو بسنګ و ولي جن نه خورل مانه سو خورل نه بنا سانو شنو خورم شوم تاسو وخت له پدې کې ډېر پات دی پدې کې له نو دا ورور غټون کې چک چک پرواک چک چک پرواک دا و د لو برخه تر بیا شو وخت شي چره